السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرامی نوال زم کے سرجان یوسف زے زما سر سر او زما سر د محمد زیب کڈی کڈی سر تعلق ساتھ اختر سرانہ نن روانیو او زل بیا چکر ل روانیو او وکاس کلی تر روان دے چا د بار سامان مخلو منگوئی چولی نہ تا سرم جنو دا ویڈیو شریک کو دا چکر تا سرم شریک نو بل حال روانیو وکاس پدان سر رو چتو بیا وز ماجی سفا عبد الرحمن ماجی رو چتو بیا سر اس ان شاء اللہ وکا ویڈیو بتا سو. السلام علیکم سنگ چل زما فوگرو خی امید لرما چخو رو بے آباد بے او اللہ مو خوشحال ساتھ زمین سرا او د جمعه مبارک راز دا د کور جمعه مبارک شي او بس روان دا چې دا سره اول ویرو مانه چکر ما کر بوله او دا غل بلک دا چې په پوره ها زه سره په سره چې کوم نو خپل کارډون په څه خپای من ایمان در دوا چا غریب را نه کوم نو مسلمان هغه چې چاغه به ماشومان هم صحیح کنه دومره زیات خوشاله بو کنه زه تا ته ویل نه کوم ها او چې دا غي بخیال نو لګدا چې گاډی نه گاڑی سر کارٹون کڑو سنگ چتا پری دا شانتی دوائی کپڑا ویو نہ بوجا پانی والے مخالف ارکڑی دا شاید ہوگئے شاید وہ کی بچے ہو اگر ماں شاید ری شیشہ باندھے لگ بولے بڑی بڑا شیشہ باندھے اچھے کما دل تنا ارے وہ چشا تھا کما بڑا شیشہ پوری دک کا باندھے اب بہت ڈیر زیادہ ہو باقاعدہ لگا انگریزان دا سے کسان چلے پہ ماں لگا ڈیر کمنٹ نہ رکھ رہے ہو داغے ڈیر زیادہ خوش ہو باقاعدہ ادھر لے ہو مگر بولے تو سورا نہیں تھی تو بس لگا پرون سے پولیس را گیر کر باغی باندھے مال مخالفہ را کر سکتے باندھے 500 درم نو پیسو نہیں مخافہ پھر بابا کا مزار جوڑ کر دا پن نہ کہ بس سمپل ڈیکوریشن مزہ کئی بس هغه زه پرون ډیر زیات سخت خپه کړم چې بس هغه اوس نه زه لکه بار بار چې شیشه کې شاته وګورم هغه ته نو هغه نه نو لکه زوام چې سره نه روکتي داسې دا خیر فاینلی نو کا سره ورسې ته لای دي حسن ور سره دی او ما جی مې دراله تر مې نه باندې یار چې په سلونی مې جنه ټلیفون کو په پندې مې تراله بس ما جی دې ته وړ ارسه پریټي ډیوټي نه پریټي پیسې نه پریټي واپس پتہ لگے دا لکه دې په چټه روان ده خو ګورې وتا دا دې چلن خوشاله ده خو لینره غونډې کړه دا دې په چټه روان ده چې کله واپس راځي بیا به دې تاسو ته هم ګورې به حج دې بسنګې دې کپنه وی دوه شپېری کا بیا وې دا او بیا یو میاشت بل دې نو میاشت راکله لس میاشت می کنه واپس راځي ها
وډې را ده خو څنګه کوم بل ملګری زموږ روان دي دغه غریب خبره چې راځي کلی ته مو ته بل سره ور کال تیرا غیر پس مزه دی و چې ته ولې داسې وای اوس لا دوه میاشتې نه کیږي راغله ته لا تړلې خبرې دي بھائی لا دوه میاشتې نه کیږي راغله دا بیا وای را وای ها درځه لښمارای ماجی ماشوم لنه دا ورسه بس پرې ماجی برا دې یار No, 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 no.